په ژوند کې انسان کله جوړ کله ناجوړ، کله مالدار او کله غریب، خو ډیر کم به خفه شي که یې په یاد ولري. هر مشکل ختمیږي، اسانتیاوې شروع کیږي. دا د الله وعده ده او هغه ځمکه او اسمانونه پیدا کړي او د هغې په منځ کې چې څه دي هغه ټول او د هغې ټولو لیدونکی اوریدونکی ساتونکی دی. نو ته خفګان مه کوه. حضرت علی رضی الله عنه ته یو کس راغی او عرض یې وکړ، زړه مې خفه و، په مشکلاتو کې راګیر یم، زه فکر کوم چې الله تعالی پریښی یم، ته راته دعا او نصیحت وکړه. حضرت علی رضی الله عنه ورته وفرمیل، کله چې د هم په ژوند کې مشکلات په ډیریدو شي نو پوه شه چې الله تعالی تا ته ډیر څه درکوونکی دی، او کله چې د الله تعالی په وړاندې د کوم انسان عزت په ډیریدو شي نو د هغه امتحانونه هم همغومره سختیږي. او دا هم په یاد ولره چې ناشکري د الله تعالی نعمتونه بیرته ګرځوي. د الله تعالی نه لوی لوی امیدونه ساته او خلکو ته د دعا ویلو نه ډیره غوره ده چې داسې عمل پیل کړي چې د خلکو د زړونو درته دعا راووځي. او هغه الله چې د ونو په څانګو ویدي مرغۍ غورځېدو ته نه پرېږدي نو هغه تا څنګه همداسې پرېښودی شي. نو په ژوند کې دې په هر مشکل باندې ته صبر وکړه، او دا هم په یاد ولره چې صبر یوه داسې خزانه ده چې هیڅ وخت دې غورځېدو ته نه پرېږدي، نه د چا قدمو ته او نه د چا له سترګو. السلام علیکم.